د عامه روغتیا وزارت اړوند مرکزی وینې بانک کې د وینې اړوند بیلابیل معاینات ترسره کیږي. دغه ادارې مسؤلین وایي کوم کسان چې وینې ته اړتیا ولري یا نورو کسانو ته وینه ورکوي دوی د وینې 4 ډوله معاینات ترسره کوي. چې څوک وینه دلته ورکوي د هغوی 4 رقم معاینات دلته کیږي چې د غیر د جملې څخه HbS HCV HIV ډي دا 4 معاینات موږ اجرا کوو. که مثلا خدای مکه څه مشکل ولري هغه ډونر نه موږ وینه نه اخلو هغه موږ ایسته کوو او تقریبا د ورځې 80 ډونرانو ته موږ معاینات اجرا کوو نو اته نیمه بجو نه تر 3 نیمه بجو پورې. بیا دغه نه وروسته نوکریوال راځي. نوکریوال نو تقریبا هغوی 10 نفره ډونرانو ته هغوی معاینات اجرا کوي نو تقریبا ټول 110 نفر ډونرانو ته موږ معاینات اجرا کوو. تلیفونه اوس په حال شته دي. بعضې وخت موږ مشکلات شته دي ورسره مخکې وو. بعضې 3 تلیفونه HbS HCV به وو یا VDRL به نه وو یا به 2 تلیفونه به وو HIV VDRL به وو HCV HbS به نه وو. اوس الحمدلله ټول شته دي. ما در اینجا به مردم در قسمت اخذ خون، تجدید مشتقات خون و توزیع به نیازمندا که مریضانی که به امراض مختلف سرطانی، کلیوی یا مریضایی که در حادثات ترافیکی یا هر نوع نیازمندی دیگه به خون یا مشتقات خون دارن خدمات ارائه میکنیم. طبق معمول به صورت روزانه بیشتر از 100 تن تنها در بانک خون مرکزی خون ادامه کنن که سالانه حدوداً بین 30 تا 35 هزار نفر میشه. هغه کسان چې وینه ورکوي وایي چې ناروغ کسانو ته باید وینه ورکړو ترڅو د هغوی ژوند وژغورل شي او وینه ورکول د انسان بدن ته کوم زیان هم نه لري. خون دادن به صحت کدام مشکل نداره. امروز خواستم به هم نوعان خود یک کمک بکنم و خون اهدا کردم و خیلی خوشحال هستم. روی پرسنل و کارمندای صحی وزارت صحت عامه و خصوصا بانک خون همراه ما خیلی خوب بود و امروز یک روز خوبی بود بر من و خوشحال هستم از اینکه خون اهدا کردیم، از اینکه کمک کردیم، از اینکه به هم نوعان خودش به انسانهای دیگه کمک ما میرسه و هر جوان، هر فرد مسلمان به عنوان مسئله عقیدتی خودم باید همکاری بکنه با مردم دیگه به همراه انسانهای دیگه راضی هستم از اینکه خون دادیم. کوم کسان چې وینې ته اړتیا ولري د ګروپ مطابق وینه ورکول کیږي چې د وینې په بانک کې د هر ګروپ لرونکي وینه شتون لري او ناروغانو ته ورکول کیږي. ما خونای اینا رو میگیریم نظر به نیازمندی اونا برشان خونه توزیع میکنیم. ای که نیازمندی اونا چی است؟ نیازمندی اونا رو میبینیم که اگر به قسم خون نیاز دارن خون کامل برشان میتیم. اگر مریضای معمولا سرطانی، تب کانگو، تب دینگی یا چیز دیگه باشه به اونا پلاتلیت یا مریضای سوختگی و اینا که است بر اونا پلازما تجدید میکنیم و برشان توزیع میکنیم. دا یادونه وړ ده چې د هیواد په بیلابیلو روغتونونو او روغتیایي مرکزونو په خدماتو کې د پام وړ ښه والی رامنځته شوی چې د هر ډول ناروغیو د درملنې غوره اسانتیاوې پکې شتون لري.